बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीमिन ज़ी क़ुव्वतिन इंद ज़िल अर्शि मकीनिन मुताअन सम्मा अमीन। तो कुरान मजीद तारुफ़ के तासु बुनियादी से नुक्ते उलुस्ते तारुफ़ व बिया द्वे मुंगदावेली नाजिलून के सोक दे उस बल अनवान दू चरवड़ून के सोक दे नाखे इजमाली तासु वेले दे दलता तफसीलन वायु और दारेंगे द मलाइका द वजूद पबारके द बाद खल्को सो ख्यालात फासिद दी दागे ज़िक्र हम पकार दे दलता यो खबरा मखे तकेक दे अगर दादा च मुंग द कल द यो सीज़ द यो राय तनकीद को न पाए के दखपर जज्बात इजहार न कहूँ तो जज्बात पर बुनियाद बांधे याद वाबस्तगे पर बुनियाद बांधे तरदीद न कहूँ द इंसाफ दामन बचरत न प्रे दे जो राय सर इख्तिलाफ वी ना राय इख्तिलाफ बस सिर्फ राय सर दे दागे जना बतासो शख्सियात तन दे और ब्याद आगे दा पारा अल्फाज ची कमी अब हम द काफिर या मुशरिक या बिदती या दाल मुदिल दाने इस्तेमाल है दा तरीक़ा जता सोख या गलत है गई बलदारे चे फ़र्द मुअय्यन चिकला दागर नसूसों के नुम नहीं रागले न तासु बनागत मगफूर वाए न बोर तो मरदूद वाए दाजा खबर कोमा चेता सुवेली दी पर किताबों ने वो अमल पाई निश्ता अबू लहब तमुंग मरदूद वायु बोले कुरान मजीद दागन नुम अगस्तरे तब्बत यदा अबी लहब व तब दा उम्मत मुस्लिमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देता उम्मतुन मरहूमतुन वेली दा उम्मत तोल सरे मरहूम लेकिन पदे की यो फ़र्द मुअय्यन ता तम मरहूम न शेवेले दा कायदे के खलक वही तासो हम टोले वेली और इधर अभी लेकिन यजीद तक अंजले कवल दारा टोल खल को आदत थे नु माखली आओ जुर्म पे आयत की मलऊन वर्तो अखपली उस्तादान मुबारक मरहूम और मगफूर वैल दाद उसूल ना बेखबरी दा सोच वही गलत वही अब उस खलक से गई देखिए तावील की दादी तफ़ावल मुमकिन दा अल्लाह पे रहम करी अब मुमकिन दा अल्लाह उबखी तो दवाए दा जान सर के दा खबर है दो उसूल खिलाफ मकवा फ़र्द मुअय्यन न मरहूम दे न मगफूर दे न मलऊन दे तरके में चे दाग पबारक सन नस नहीं मौजूद कुरान मजीद द कज़्ज़ाबीन ज़िक्र की न फरमाई लानतुल्लाहि अलल हाँ द ज़ालिमान ज़िक्र की लानतुल्लाहि अलल ज़ालिमीन और अला लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन लेकिन के उसरे दावी चफलान के दरूग वही और पद्दी दरोजन दा अल्लाह लानत थे दा मसला जोड़ई दा एहतियात दामन बन पड़े दा कुफर फैक्ट्रे च खल्क लगूली जय बजे और हर जगह तकफीर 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 दा फितना रहा देख पल यो तारीख़ दे और इंशाल्लाह चे मुनासिब ज़हराशी ने बतास तो खेमागा ये तकफीर बानी सोख दे और दा कम कौम दी पर मुसीबत के अख्तर कर दे खवारिज आ खलक दे चागीद तकफीर कार शुरू कर खवारिज नमक के तकफीरियान नो दे मतलब दारी तब शिरक तो शिरक न है बेदत तो बेदत न है शिरक बशिरकी तो शिरक मुर्तकिब ब मुशरिक हुई तो बिदात मुर्तकिब ब बिदाती हुई लेकिन फ़र्द मुअय्यन बना ख़ास के देखे तो बार के दल तक मुंग दा गुरोस चे रौड़ून के सोक दे दागे रौड़ून की नुम सरे अगर तब मलक वही द मलाइको पबारके दबाद खल्क़ व तसव्वुरात सरी दागे खबर बागस्तल पगारी च त खबर दागे ना आयत करीमा को मा वक्ती ने वेले दे
چې دا رسول له پیغام دی د رسول کریم قوت والا دی د ذل عرش سره مکین دی مطاع دی او امانتدار هم دی دارنګه سورۃ النجم کې 15 او 16 آیت کې راځي علمه شدید القوا ذو مره خودنه کړی دا د نبی ته هغه ملک شدید القوا چې دا قوتونه ډېر سختي مضبوط قوتونه والا ذو مره طاقتور دی لیبل صفت ولا ویل دی د سورۃ الشعراء کې آیت 153 آیت 193 194 کی فرمائی نزل به الروح الامین علی قلبک روح الامین دیکھے مو سو گورا دا سوال ما پورته کړو ما جواب نشه ملو چې آیا انسان روح الامین کې دی شي قرآن چې کم تناظر کې دا نو مخلی الروح الامین روح الامین دا خو خاص لقب دی د سیدنا جبرائیل علیہ السلام سوک چې وحی راوړي د الله د طرف نه هغه روح الامین وي دا دې کې دا دومره توسو چې خلک یې چار چاته روح الامین مولیان هم نمونه دا عوام هم نمونه آیا دومره توسو په دې کې شرعاً جایز ده که جایز نه بیا د قرآن مجید چې کله دا وصف صرف د جبرائیل لیکي په نورو ملائکو لینه ورګي په دې کې بس مسله وي مفتیان لبگاری دیوان بحث کی چې آیا عام انسان تداویل شي روح الامین نزل به الروح الامین نازل کړه دے را رسول دا کتاب روح الامین کم خیر رسول دے اعلی قلب کا ستا پزړو دے اعلی قلب کا مقصد سره ته دې مقصد دارې چې د انسان په ظاهر بکار نه کې د په باطن بکار کې یو سړی چې هغه ظاهر تا هغه جوړ کو لیکن دا هغه باطن نه جوړ نو خپګېږه ما دا ستا مرګره نه انبیاء علیهم السلام همیش په عقیده کار کوي او ته ځان له چل زدهګه ته چې کله کار شروع کوې نو دا مه وایه چې سنت پسې پجامه دعا بدعت دی څه کم عقل سړی کم نه شروع کړه دا الله رب العزت د توحید نه شروع کړه د خلکو عقاید باندې کار شروع کړه د الله اسماء او صفات باندې کار شروع کړه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسالت باندې کار شروع کړه پاغې چې کوم اعتراضات نن راځي یا په خورا تل داغه جواب وکړه او چې کله تا داغه عقیده مضبوطه کړه نو کده ظاهر کې هر څه یوس خو مسلمان شوس مؤمن شو ان شاء الله د بخنه امید پیدا شو کہتا ہے سٹیر ٹوب سم کړی ظاهر کې ترخص او کمی سے غوستره عقیده قبرونو ته سجده لګي پته باندې څنګه دا نه څه جوړه یو سره کله یو قبر له جنډه وړي او کله بل قبر له جنډه وړي عقیده برباد ده نو کده هر څومره مونږ گزار دي څه فائدہ او د قلب ته خاص خیال کې بلدا چې دې کې جبر نشته زړه هغه شی قبلی چې پاره جبر نه په یو سیز باندې دلیل موجود دی یو سره چې تاسو را د سمراعات او د ودی ملګرتیا کوي مسله دا روانه کړی ده په قلب کار وکړي په زړه باندې کار وکړي قرآن لومبنه کار په زړه باندې کوي د زړه نه چې یو سره مؤمن شي ناخله که د سیدہ سمیہ یا د عمار یا بلال یا یاسر په شان دي زری زری خوشي لیکن خپل موقف هغه نه پریږدي دلته ظاهر باندې خلق کار کوي روح الامین دا راوړل دی علی قلبک استاپز باندې سورۃ النحل کے 102 آیت کے فرمائی قل نزلہ روح القدس من ربک بالحق دا صاف دی الروح الامین روح القدس پنځم آیت پر باب کے اغا د سورۃ البقرہ 97 قل من کان عدوا لجبریل فإنه نزله على قلبك بإذن الله کم ملک چې دې لپاره متعین دی راغلم دی سیدنا جبرائیل
ملائک ډیر دي کنه اټول ملائک مقرب دي دا تقسیم چې څلور ملائک مقرب دي دا ځان له دلیل غواړي عقاید کې بس مونږ راځي کې څه شي کوو کم کم ملائک دي نمونه واخلې سیدنا جبرائیل جبرائیل نوم قرآن اغسطر بل میکائیل سیدنا میکائیل علیہ السلام نوم قرآن اغسطر اسرائیل اسرافیل خو احادیث و گشتر ہے و نوم دا اسرائیل لیس فی القرآن ولا فی الحدیث یہ دا ملک الموت ہوئی اصلاح غواړي که نه غواړي نری چاړنی چې چاړی دا اصلاح غواړي دا د بایبل په تناظر کې مونږ اسرائیل وایو قرآن یا حدیث کې د اسرائیل علیہ السلام نوم نشته قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم ملک الموت دا ډېر غلط استعمالي کې اسرائیل ورپسې راغی اسرائیل در چا پسې نه دی غلط تصورات خلق جوړي موت باره کې یو ملک هم نه یو ملک لیډري انور خو غني توفته رسولنا قرآن صحیح وایي کنه چې ته پوهېږي ګڼ ملائک راځي یو د هغې چونکې مشري ځکه هغه ته نسبت کېږي نو ملک الموت ته لفظ قرآن د هغه نوم اخیستلی جبریل دا جبریل هم ویلی شي جبرائیل هم ویلی شي او جبرائیل هم ویلی شي دا درې قرات دي جبریل او جبرائیل او جبرائیل جبر او علم دا جبریل له کوم چې معشوم پیژني هر مسلمان تقریبا پیژني چې جبریل علیہ السلام څوک لیکن بعض لوی خلق یې هغه نه پیژني انکار کوي چې نه داسې نشته رس 1857 جنگ آزادۍ کې یو سړی هغه ته سید احمد خان وی سید احمد خان سید احمد بیا دا هغه ډېر زیات خدماتو د پلار هم زیات خدماتو د انګریزانو لپاره ناغله هغې د سر خطاب ورکړ نو خلک ورته سر سید احمد خان وی دا سر خو خطاب د انګریزانو دا هغه قبول کړی دی اقبال له هم ورکړو لیکن اقبال خو سر خطاب نه قبول کړی شبلی نعمانی هم نه قبول کړی وی ورته خلک هغې ویلی او دی انکار کړی دا سر سید احمد خان د کې دا مسله ده د چا په نیت حمله نه کوو نیاتو باندې حمله نه کوو ممکن دا چې هغه دا غوښتل چې مسلمانان د انګریزانو د چنګل نه راوباسي او دا هم ممکن دا چې هغه دا غوښتل چې دی د هغې شانه بشانه شي ممکن ده لیکن حالات چې کله ګورو نو شاید چې دا ټول صرف یو خوب وي اوس هر څه چې دی مړ شوی دی خپل رب له تللی دی که د جزا مستحقي الله به جزا ورکړي او که د سزا مستحقي الله به سزا ورکړي هغې باس نه کوو لیکن د هغه فکر تر اوسه ژوندی دی د زما لاس کې دا هغه تفسیر دی تفسیر القرآن په دې نوم باندې دا د لیکلی دی تر صورتو بني اسرائیل پورې څلور حصې کې دی دا او نوم بنی سره دا مشتمل لا په تفسیر د سورۃ الفاتحه او د سورۃ البقره باندې دغه اول د تفسیر اصول لیکلي دي چې زبا تفسیر په کومه طریقه باندې لیکم څه طریقه وي دا 40-45 صفحې ده په دې کې دنه سب پنهانی سب کې پټ پراته دي د دې لپاره
یو عالم دی هغه ته وایي ابو محمد عبدالحق حقانی. دا د حقانی فاضل نه دی، حقانی لا جوړم نه وا چې دې سړي کتاب لیکلو. دا د هندوستان یو عالم دی ابو محمد عبدالحق حقانی. حقانی منصوب الی الحق نه کې الی الحقانیه. درې جلد کې هغه کتاب لیکل دی او د دې مقدمه جواب کې هغه غټه مقدمه لیکل ده، مقدمه د عبدالحق. یو شیخ عبدالحق دی، چا چې شیعة العلمات علمات التنقیح لیکل دی، دا هغه نه دی. دا بل هندوستانی عالم دی او تفسیر د ابو محمد عبدالحق حقانی په نوم باندې مشهور دی، درې جلد کتاب دی. دا کم خلق چې قرآن وی یا خی اغیل دا کتاب قتل پکار دی ودمه کې نه چې تاسو ته بس یو درې خبرې ذکرې هغه خو دې خو کوي نو څه نه خبر. دا کتاب عام دی، دا کتاب عام دی. په لاهور کې اداره ده هغه ته دوست ایسوسییټس وي، دوست ایسوسییټس. ہر آگے کتاب چپائے کہ لبرلزم ہی سیکولر مائنڈڈ کتابوں نہیں نو دا ټول هغې سره ملاویږي. ځای دغه دی، خلک وینه پیدا کېږي، ځای به درته مونږ ښیو، دغه هلته لاړ شو. دوست ایسوسییټ. دویم یو بله اداره دی د پروګریسیو وایي، هغې سره هم دا قسمه څیزونه ملاویږي. دا کتل غواړي، زموږ علما دی نه واقف هم نه وي دسه. دا تفسیر یا دا کمرای چې دلته کې دی لیکلی ده، ما چې څومره کتلی دي په علماو کې دوه علماء کرامو د جواب کړی. د یو تعلق جماعت اسلامی سره، د یو تعلق جمعیت علماء اسلام سره. د یو نوم دی مولانا سید محمد یوسف بن نوری رحمت الله تعالی علیه. دا کتاب یتیمۃ البیان فی شیء من علوم القرآن کې هغه د آرا او خبر پور تردید کړی دی. دا کتاب پیدا کې ځاله یتیمۃ البیان فی شیء من علوم القرآن، او ما ته چا ویلي چې اردو ترجمه یې اوس راغلی ده. ما سره عربي نسخه شته دی، اردو نه یم خبر. او دویم شیخ القرآن مولانا گوهر الرحمن رحمت الله تعالی علیه خپل علوم القرآن کې د دې سړي جواب کړی دی، نورې چا نه دی کړی. یعنی خبر نه دی خلک چې دې سړي په خپل کتاب کې څه لیکلي دي. زه د عبارات تا ته وایم، دا جلد اول دی، خو دې کتابونو کې ډېر عجیب و غریب کارونه دي. عجیب و غریب کارونه دا دا ممارست غواړي، تجربه غواړي. لکه دا چې کوم صفحې نه تا ته عبارت وایم نو په دې بره لیکلي دا صفتین دي او لاندې پې لیکلي دا صفحه 94. زه به دې کومه حواله در کوم تاله 33 درکم که 94 درکم. بالفرض ما 94 ولیکله او ستا دا تجربه نه وي، ستا دا تجربه نه وي او ته دا خبره کې 94 لړ شي وګورې هلته کې او هلته دا عبارت نه ته به څه وایې چې جي حواله غلطه لیکله، او یا به دا وایې چې دې کتاب کې خدا نشته، اوس ته وښکلي دي. په ځان خلک پیریان نه راولي، کتاب سره رابطه وساتئ، ربط وساتئ. دا خلک د کتاب نه خبرې وباسي نه، بلکې دی ورته وقتاً فوقتاً مقدمه غټي نه استاغه حواله رستو لړ شي. دا وباسي څوک نه، دا ګپ شپ مه لګوئ. په کومو خلقو چې کم اعتراضات شوي دي هم پای کتابونو کې تا ته زه مسله خیل شو خوا په 100 صفحه نه وي بالفرض، ابه 250 ته رسېدلي. مقدمه ولا وګورئ چې مقدمه د 100 صفحو ده. دې کې چې کومه مقدمه ده د هغې ځان له صفحې دي مستقل، او بیا د هغې نه وروستو لکه دا مقدمه چې ده لیکلې ده نو دا په 60 صفحه باندې ختمه شوې ده، او د هغې نه مخکې فهرست وغیره چې یو ځای کې دا ټول 60 صفحې دي او د مقدمې 36 صفحې دي. اوس پکار دا و چې حصہ اول دی شروع کړي تفسیر القرآن، نو چې دې صفحه 1 شي کنه
نو دغه صفحه لاندې چې کومه چلولې ده نه مسلسل چلولې ده دا صفحه 63 شو او د پاس نه چونکې د کتاب لومبنۍ حصه شوه دا د لومبنۍ حصې لومبنۍ صفحه شوه نو پاس حصه چې کوم دی دا صفحه 1 شو نو کله کله مونږ ولیکو چې صفحه چې کوم دی تحتی او صفحه ولیکو برنۍ خلک په دې هم نه پوهېږي کتاب خو چا سره نه نو زما زړه ډېر دا غواړي چې په دې مدرسو کې د طلباو ته د کتابونو کم سے کم رونمایي وشي چې راه لږ دیدار وکړه دا کتاب څه دی زموږ طلبا کتاب نه پېژني مدرسو والا غریبانانو ته خو سوا د فني کتابونو بل کتاب معلوم نه دا تربیت کمې دی دیو جن موږ وایو محتممینو ته چې دا غریبانان لږ پوهه کوي او دا موږ سره چې کوم یونیورسټیز کې نه استادو نه راغلي هغه هم څنګه ورته دا لیبررو ته بوتل غواړي د هر کتاب استعمال ورته خودل غواړي شکل ورته خول غواړي چې دا کتاب دی د فن نه بحث کوي په دې کې دا سوزونه موجودي او د قتلو طریقه دا ده دا هر یو سیز تبا سړی په خپل لاندې وځي تاسو ډېر شي سوزونه شوي دي یو کتاب ته الاعلام وایي د زرکلی هغه کې جاهلیت د زمانه نه واخلې تر دې تقریبا 1985-87 پورې لګبګ د ټوله دنیا د علماو د ساينسدانانو د مورخینو یو مختصر تاریخ دی اتنه جل لګل یو آرټیکل ورکوټه و ناغلی کی 10-12 کرخي داغه استعمال باندې اکثر خلک نه پوي زړه زیات استعمالو مغات الاعلام په نوم باندې کتاب دی او زه استعمالوم دې لپاره چې هغه د هر سړی کم پیدایش او وفات لګي نه هغه سره سن عیسوي اوم لګي نو ماته یې کې اسانتي آئی سن هجری موږ د بل ځای نه لیکو سن عیسوي دالته نه لیکو یونیورسيټي د تلوم نه حالت کې د عربي ډپارټمنټ استادان لګیا وو وسره پورا کلاس مو ایو سړی کوت په کتاب الاعلام د زرکلی کې یو سړی کوت چې دا کم ځای یو جل یو سره بل جل بل سره ټول باندې خلې راغلي لوی خلک دي ډاکټرز دي د چلاړه ما خالی روز و بیا غره اوس به راته خو ما ایسے دي خیر خدای موږ استادانم پګو فتح الرحمن صاحب شیخ فتح الرحمن صاحب الله دې وبخ ډېر لوی صرفي مغلاو کافی کار کړی دی علم مصطفی ما دې جنو واسه نمازدار یو کسته مې کتاب دی خو کم یو دی رسه دا غي په شابه دی لیکلي چې کم ځای تر کم ځای پورې او موارثت غواړي تجربه غواړي نو ما چې کم مطلوبه ځای کې هغه نمونه هغه مې کتاب راواسه راوای مې اوس مې دا والا استاد ماته وی چې نه مونږ ته بچل خې نو ما ورته کې تنخانی مراګه نه په هم در پیسې ته ګټه او چل مانس دغه نو درې هر کتاب یو چلی مستقل دا وسنګ ګوري ډکشنری ګوري ته بل فرض مقایس اللغت ګوري داګه دغه توسه طریقه ده د رسال عرب کې به شی څنګه معلومه او دا تیوریټیکل سيزونه نه دي دا عملی سيزونه دي سو وخت داسې پګاری چې انسان لایبرری ته لړشي په خپل مطالعه شروع کړي دا چې ټکرې وای اوسو په خپل بدل د شي ما ته ځاخول نه دي او زبا چې مشکلاتو کې ون ختم ترکه مې چې همیشه سر ته نو رسول سو ورځې ما ډوډۍ نه دی خور دي اته ولاندې او تم دا معلوم څه شي دا ما هوا هغه مزاولت راشي دا فن چالنه ورزيدل تک دا قتل غواړي دا کتابونه کتاب پدې نه کې ته کتاب واخلا کې ده هو دا وستوره دی وګړه دا خړل غواړي کتاب چې انسان ته معلومي دی کیسه لګلی دنه دا زمونږ سره سید احمد خان هم دا سړی دی دا لنډو الفاظو کې تا ته وایم د کمې سره کمې دارې چې په اسلام باندې کم اعتراض راځي په قرآن سره اعتراض راځي په حدیث کم اعتراض راځي نو دې داغه هغه مفهوم ختم کی کوم چې مشهوري
दागे बे यदा से तावील उकी चा बकाबिल एतराज़ नहीं द दे लपारा च द यूरोप पर नज़र के अखकुल रश मफहूम च दे हम बयानी या गलती यानी द दीन शक्ल परवा नहीं ख्वा खलक स तरीक़ा वाने खामोश कोल वाड़े बाल्फाज दीगर का ज़ोवैम ना बदाई च दे अमेंडमेंट्स कई प कुरान और प हदीस के दागे प अहकाम के तगय्युर और तबद्दुल कई ख्वागद एतराज़ नो बसी तक ता तमावेल च द इरादा बा हमला न को वो दागे इरादा दे के सवार से चू लेकिन मुंग दे तहरीफ वायु नसूस के तहरीफ दा ईजाद पदे पाक हिन के तदे बानी मुबानी दे रहे दारों से कम खलक बी ए पास से और तखलक हुई ना पौश में डाटोल दादा पैदावार थे परवेज़ दी उदा फलाने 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 अरे टोल लीडर जे कम दे अदा से दे दा किस्मा होते बहुत ही गई वाह ये सत वही उस तबाह ज़रूरी दे उदा मौला गौर रहमान साहब रहमहुल्लाह डर खली के ले नागौलुमुल कुरान वाखले एक वो गोरे दवाही मफहूम तकी उस्मानी साहब मुद्दज़िल्लुल आलिम डर खली के ले उलमाए किराम ची चिकलागा द शिरक और द बिदात प्रचार न कई दे किताब न गोरे वाही असल के वेलिशी अल इशारत बिस्सुरा अरबी के दवाही समाना था तेज़े बांधे यो खबर कवर अब इस्तिलाह द शरीयत के वही दारा च पज़रिए जिब्रील रसूलुल्लाह तस खबर रश याद रसूलुल्लाह सल्लम पजल की दा अल्लाह द तरफ दस शेरावा चुलिश उल्क़ी फ़ी रुई द रसूलुल्लाह पजल की योशे मिन जानिबिल्लाह वाजुलिश दाद वो वही ज़लकी चिकमा चोलिशी बग़ैर द वास्ते द जिब्रील ने नायतम हदीस वायु और कम चे बज़रिए जिब्रील राजी नायतम सवायु कुरान जगह मंगवेल मंबा यादा मसदर याद है लेकिन इख्तिलाफ नहीं है इख्तिलाफ दखल को फ़हम की देव सोई वही वो बैरूनी चीज़ देवी पस वही वो चीज़ है जिसको क़ल्ब नबूवत पर बसबबे उसी फितरत नबूवत के मब्दई फ़ैयाज़ ने नक़श किया है वही से शेर द नबी पजलबाने योशे द इब्तिदा न पैदा करे शेर दे वही वही इंतकाश कल्बी कभी मिसल एक बोलने वाले आवाज़ के उन्हीं ज़ाहिर कानों से सुनाई देता है अकम चिज़ल की न बज़ाहिर आगा दता दलतपो वगुनों के राजी और कभी वही नक्श कल्बी दूसरे बोलने वाले की सूरत में दिखाई देता है बते इस पॉइंट ऐसे ये दखल एक फ़लसफ़ियाना खबर हुई ता फ़लसफ़ा ना था तफ़लसफ़ इस्लाम के जगम दे तफ़लसफ़ निश्ता दाखिल भी इस्लामी फ़िलासफ़र्स दी दा दिन पूरे ख़ंदने दे इस्लाम के हिकमतों नहीं फ़लसफ़े नहीं फ़लसफ़े से बुनियाद निश्ता दा ऐसा होता बहुत हुई दो ने चार गंदेवान इस्लाम साबिती अकायद के दादुमरा एच पेज नहीं दा तसन्नो दा सिर्फ बनावट पे देगे से निश्ता दे दा खबर कई तो ब्या वही देता मलका द नबूवत हुई ये नबूवत दे तो वही चलो बन आदम पजल के जगम दे या नक्श जोड़ कलेशी और दागे मुताबिक दे सकार शुरू की ब्यारस तो लग गया ही तो दे बदावी च हर रिफार्मर चिकम दे अगर नबी देख तो रिफार्मर भेजने अंग्रेज़ सर उस्ताद से लेगी ना कम से कम थोड़ा वो तो दो रेट किस देखेगा रिफार्मर माने मुस्लिह हर रिफार्मर से शेर नबी दे समझ मतलब यो सड़े रिफार्मर दे बड़ा ही दकार तरकाने नागा दे कार नबी देख तो चलेगा उस ये पर नबी किए वो मुस्लिह के फ़र्क निश्ता
और द नबी पर वही के और द रिफार्मर पर नक्श कल्ब के से फ़र्क निश्ता तो ब्या पर नबी और बगैर नबी के फ़र्क से और आया हर तरकान नबी दे और हर आगल युवार चागा सोस्तकारी खुद रदेम नबी दे दे फ़न नबूवत देता हुआ था सो अहले इस्लाम को नबूवत देते हुई चदा अल्लाह द तरफ ना द जिब्रील पर ज़रिया से हुक्म चाहता औरसी नागे तो नबूवत भी और दगा नबी दे दादे लगिया दे उस पदे बाय दसे सिशे साबित वाली तो देवई उसी मलक नबूवत का जो खुदा ने तेला पदे न पूछेगी चे अल्लाह वेल ओए मो को खुदा हुए खबरें घट घट गई। अंबिया में पैदा किया है जिब्राइल नाम है अकमा मलका द नबूवत चे अल्लाह द पैगम्बरान पजल के पैदा की नगत सवई जिब्राइल दावाला का यो जुड़ा कल और जिब्रील है कल और सब है वाही है कल और कल्ब है नहीं मतलब ब्यावी दलील दे दारे च कुरान फरमाई सुम्मा इन्ना अलैना बयाना सुम्मा इन्ना अलैना बयाना फिर हमारा ज़िम्मा है उसका मतलब बताना। इन आयतों से साबित होता है कि खुदा और पैगंबर में कोई वास्ता नहीं है। इदा अल्लाह पैगाम चा मलक न दे रावड़े मखलूक न दे रावड़े नबूवत वसंग साबित है। नबूवत वेलिशी खबर वर्कवल होता नबी ता नबी पदे वजवई चागत मिन जानिबिल्लाह खबर वर्कलिशी चदा खबर नूर होता वरसा चितवे चमियंस के सवासित निश्तरे ब्या नबूवत कम रहा नबूवत होता ख़त्म को देता वही तशकीक पदे ज़माने के दा तशकीक पैदा गई दाग जबल आगा चौर तक कैंचे वाले जब हुआ कैंचे वाले जब शक शुबह पैदा गई ब्यावई खुद खुदा ही पैगंबर के दिल में वही जमा करता है वही पढ़ता है वही मतलब बताता है दा बिल्कुल आगा वहदतुल वजूद तरफ तलवान च पैगंबर खुल दरअसल दाल्ला द पैगंबर दरअसल दाल्ला दे तास लगिया शेर आखिर की लिखी दरअसल बजुज़ मलिक नबूवत के जिसको जिब्रील कहलवाया और कुछ न था दे लिखी दी पर सफ़ा 33 और 34 माने और झेली सफ़ा थी 94 95 और ब्यारुस तो देर वजाहत सरस जुमली लिखी सफ़ा 56 माने जिन फरिश्तों का कुरान में ज़िक्र है उनका कोई असली वजूद नहीं हो सकता तो जिब्रील से वजूद निश्ता ता तो मखी अदा मालूम हो जैसे सर दायर आए दावदरा मलाए को मुनकर दस्कार बल्कि खुदा की बेइंतहा कुदरतों के ज़ुहूर को और उन क़ुवा को जो खुदा ने अपनी तमाम मखलूक में मुख्तलिफ़ किस्म के पैदा किए हैं मलक या मलाइका कहा जाता है। दे प मलका और प मलक के सहब पर फ़र्क न पूरी मलका जुदा से और मलक जुदा से यो सड़े चाहे कम इस्तेदाद मौजूद है तो मलक वही और मलक जुदा से दादा मुसलमान निजात देहंदे मुसलमान वाले निजात वर्कड़ दे द बदो अकायद ने बचकड़ी बदो अकायद ने बचकड़ी के हाथ तेरे न वासल प मलक और प मलका के फ़र्क न पूरी मलक मलाइका और मलाइका जुदा चीज़ दे मलाइका माने इस्तेदाद इस्तिताअत ब्या वही उन क़ुवा को जो खुदा ने अपनी तमाम मखलूक में मुख्तलिफ़ किस्म के पैदा किए हैं मलक या मलाइका कहा है जिनमें से एक शैतान या इब्लीस भी है जिनमें से एक शैतान या इब्लीस भी है गोरा प शैतानान बाने प जिन्नात बाने में इतलाक़ द जिन्नात की और प मलाइका बाने मुतक़द्दिमीन इतलाक़ द जिन्नात कई खुमास पदे वजह चागा पस्तर को पर नज़र न रसे शे उन वाहिदों तो जाने दी वेली
यानी जन्नात और मलाइक दा जान लदान मखलूक दे कान मिनल जिन्नी फफसका अन अम्र रब्बे कुरान की इस तरह नस्कन और मलाइक को बारे के फरमाई ला यासून अल्लाह मा अमरहुम ताज तरसूरे बनी इसराइल पोरे कुरान वेले दे अनोर दिन दे वेले मुक्सरू तो वेले तितला पदेम न पोएगे चे जन्नात और गयोदी मुतक़द्दिमीन दावई बेशक इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह किताबों के द जिन और द मलक पदवाड़ों माने इतलाक द जिन पदे वजह की च संग जिन्नात पर नज़र नराज जैसे मलाइकम पर नज़र नराज तदा के इश्तराक दो वजह नौरदाने हुई चलाया शेर ब्या लगिया अखबल जब चलो लेदा ख़त्ते जब पहाड़ों की सलाबत पानी की रिक्कत दरख्तों की क़ुव्वत नमो बर्क़ की क़ुव्वत जज्ब व दफ़ा गरज़ है कि तमाम क़ुव्वा जिनसी मखलूक़ात मौजूद हुई लगिया रे इनकार हो कर देना चिदा जन्नात चिकम दी दे हाँ ब्यारुस तो वही बाज़ अकाबिर अहले इस्लाम का भी यही मज़हब है जो मैं कहता उसे मशरान जहाँ सर मरगर इकड़ल चिदा मलाइको से सबूत निश्त और बाज़ अकाबिर हम दावेली दी और इमाम मुहियुद्दीन इब्न अरबी ने फुसूसुल हिकम में यही मसलक इख्तियार किया है। सूफ़ी इब्न अरबी शेख आरिफ बिल्लाह मुअय्यिदुद्दीन इब्न महमूद अल मारूफ बिल जन्नदी ने जो मुरीदान ख़ास शेख सद्दुद्दीन क़ौनवी मुरीद इमाम मुहियुद्दीन इब्न अरबी से हैं शरह फुसूसुल हिकम में फ़रिश्तों की निस्बत बहुत बड़ी बहस लिखी है। अबेद आ गए बारात लिख ली मकसद दारे च कुरान मजीद द कम मलाइका सबूत पेश कई कना तो सैब दागे ना मुनकर देख न तस्लीम और दागे ना पारा दलील दे इब्न अरबी कौल लिख तो इब्न अरबी पर खबर उस तो गुरु खुदा खबरों पर खबर वांदे च द मलाइको पबारकी या द जन्नत दो ज़ख पबारकी दा आरा च तकम पेश के दा तकम देना खुदा असल के द पखानो फ़िलासफ़रान हो रहा है कीरवानी दायो मुल्हिद बेदिनख दालफ़र्क बैन अलफ़रक दमालास की तो दे सफ़ा 292 की या इबारत थे तो इबारत तासर मोबाइल ही का ना लाइन फ़ायदा वाखले तो दे यो पेज तस्वीर वाखले आंसर क़द क़ाल अल कीरवानी फ़ी रिसालती इला सुलैमान बिन अल हसन कीरवानी यो ख़त लिखले अखबल शागर सुलेमान बिन हसन था और तवीली उसी का बेतशकीक नास फ़िल कुरान व तौरात व ज़बूर वल इंजील द खल्क़ शकुन पैदा का प कुरान के प तौरात के प ज़बूर के प इंजील के शक पैदा का दानन च जमुंगा स्कॉलर्स से गई ना दे रासिन लरे गया दा कॉलर्स दी कॉलर पे ना सिन दे लरे गया दा साहबान चले गया कि तशकीक पैदा गई हदीस माने वाला शक पैदा गई अकायद के शक पैदा गई व बिदावत मिला इब्ताल शराए दी शराए टोल ख़त्मई वला इब्ताल माद वन नशूर मिनल क़ुबूर दोबारा मर्ग ताकि नमरो रो खलक खलक वाला वद देनख न बे और तरीके लिए व इब्ताल मलाइकत फ़िस समा खल्क़ तो है च मलाइक निश्ता दे द डांड दे हुई कहना दी स्टेशन ऐसे शे दे आ कीरवानी स्टेशन दे और तास्तवाए लियो कहना च मुतक़द्दिमी ने किताब न गोरे न तातवेस फितना नखकारी अरुले फितने मख के खल्क़ लिख ले द मलाइका द वजूद ने इनकार दा हो कीरवानी करे कीरवानी नमक के दा चाने निकले और कीरवानी आगा सड़े हो चदा फातमीन मिस्र के हो दारा हाफिज दी दादीन बुनियादी दुश्मनान दी मखू का सरंडी और खपल जैन खीख जब इंशाल्लाह ताला हर फिरने जै खैम जदारा अगले रकम देना था इब्ताल मलाइकत फ़िस समा खल्क़ तो है च मलाइक निश्तरे आसमान किम निश्तरे व इब्ताल जिन्न फ़िल अर्द और दाम आया खल्क़ दा जज्मा के जन्नात मिन्नातम निश्त दा की रवानी कोलो दलतबाद पुख्तारे लिखवाली नागी सो वही
دا جی دو وفد ہو کنه نو دا جنات ولته کتلی رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې تقدم ثابت دی د پښتون قوم که ثابت دی کنه چل بوش هغه قوم چې پای کې نسوک لیکوال شته نه د هغې کتاب شته دی نه هغې چې ته سړیتوب کار کړی ټول عمر یې جنګونه کړي دي جاهل پاتې شوي دي کیسه دي خلقو ورسره همیشه لوبې کړي دي استعمال کړي دي که ثابت هم شي دی تقدم نه چلو شي ماړو تسلیم کړله چې دا کم وفود تلي و د جناتو بالفرض ما تسلیم کړه دا پښتانه و نو څه فایده ده د دې پښتنو په ژوند کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کم عمل له چا دی په ژوند کې شته دیو د سار باندې الصلاۃ خیر من النوم د سوې خپل بهاره وای کنه سار باندې مې نه وټاپو اوره د آخرت نه څوک څنګه نه راغله د دې هر شی په جهل باندې مبني دی دا څه وایي تاسو دا یو ډېر ښه قوم دی ډېر بهادر قوم دی او چې په مسله باندې پوه شي ښه کلک قوم دی لیکن دا ټول عمر جاهل ساتلی شوی دی دا دومره قدیم نشي کېدی آثارو نه معلومیږي آثارو نه افغانستان کې مسلمانان زموږ نه کلک دي که موږ ته کلک یو هلته صحابه کرام تللی دي کمو کمو علاقو ته چې صحابه کرام تللی دي هلته خلک کې اسلام کې پختګي ده او کمو کمو ځایونو ته چې صحابه کرام راغلي دي محض او بیا تللی دي هلته کې اسلام شته لیکن کې پختګي نشته دا چې دومره قدیم قوم نو پکار دا و چې دی کې په اسلام کې ډېره پختګي وي دی خو په جهل کې پخته دي د پښتون قوم سره دشمنی نشته لیکن دا کوم خبره چې کوي دا غلطه کوي ایله به تاریخي شواهد پکار څوک لګیا دی یو مولوي صاحب دی فیسبوکي غوندلی هغه نو کله به یو لګیا چې څلور صحابه رالیږلي او کله به پنځه صحابه ځانه لګیا د دین کتابونه شته دی د بلدانو باندې مشتمل کتابونه شته دی تاریخ کتابونه شته دی دا څه وایي تاسو لګیا یې به یو کس لګیا چې په سوډان کې دومره کارونه کېږي ما له یو ملګري راولېږه نو ما هسې اورېد نور پې پوه نه شم چې څه مطلب دی نو بیا ما ته ولیکل چې سر دا سویډن یادوي دی غریب په سویډن او په سوډان کې به فرق نه پوهېږي یعنی علماء کرام زموږ له پکار دی چې هغوی د یو څیز بنیاد خو لټوي که نه په سویډن او په سوډان کې زموږ اسمان فرق دی چې دلته کې صحابه کرام راغلي وو یا دا دومره قدیم قوم دی نو پکار دا و چې په دې کې ډېره دینداري وي دا خبر وي د دین نه دې ته هېڅ پته نشته دا خو الټه د هندوانو نه متاثر دی چې کوم ځای پښتون دی د هندو نه متاثر دی ټول رسم و رواج یې د هغې دي عقاید یې د هغې دي اخلاق یې د هغې محنت پې پکار دی نو دا یې خلقو کارو بیا ویل و اوصیک بان تدعوهم الى القول بانه قد كان قبل آدم بشر كثير تا ته دا وصیت کوما چې د آدم نه مخکې ډېر زیات انسانانو دا رایې چا خبره کړې دا رایې د سر سید احمد خان هم ده او دا رایې د پرویز هم ده چې آدم په نوع انساني کې لومبنی سړی نه دی دا رقم دی نه شروع شوی ده تو ډاروین خو محض نظریه ارتقا وه هغه نظریه وه زموږ خلک په نظریه او په عقیده کې به فرق نه پوهېږي د اقبال هم نظریه وه د ارتقا د هغه تیسس د پی ایچ ډي هم په دې باندې دي لیکن ما ته معلومه شوې ده چې د شاه انورشاه کشمیري د ملاقات نه وروسته هغه خپله دغه رایې پرېښې وه اوس یې شواهد ګورم علامه اقبال هم د نظریه ارتقا قائل دی او آدم ته هغه شان ویلو کوم چې عام خلک وایي خو دا خو نظریه و نظریه ځان له څیز دی کله چې مونږ دا عقاید خپل کړو دا کوم چې دلته ویلي دي نو فإن ذلك عون لك على القول بقدم العالم عالم د دې به فایده دا شي چې دا معلومه شي چې
عالم چې کوم دی دا قدیم دی پخوانی دی دا سر سید چې موږ له سرای راغی که نه د ملایکو په باره کې دا رای بالکل نادرست ده دا غلطه ده پاتې شوه دا خبره کومه چې دی وایي چې دا ابن عربي لیکلی دي نو ابن عربي یو داسې سړی دی چې دا مختلف فی سړی دی صوفي سړی دی بېشک تصوف نه انکار نه کوو لیکن بعض خلق دا ولی الله غني او بعض خلق د باره کې ډېر عجیب و غریب رائے لري دا تاریخ الاسلام د حافظ ذهبي جلد 13 صفحہ 661 هذا الرجل كان قد تصوف وانعزل وجاع وسهر دا سړی صوفي شوی و خلق نه جدا شوی و ډېره زمانه اوږې پاتې شوی دی ډېره زمانه یې چې کوم دی خوب نه دی کړی دا کارونه چې خلک کوي هندوان کوي دا چلونه کوي د هغې چې کوم جودیاني که نه مشران سنیاسي پښتانه ته سنډاسي وایي دا سنیاسان هم دا کارونه کوي نو هغې ته هم څه انکشافات کي او هغه هغې پیش کوي دم دغه چل کړو امتزجت بعالم الخیال والخطرات خیالاتو کې به سوزونه راتلل فاستحکم به ذلك دغه سوزونه پکې کلک شو حتی شاهد بقوة الخیال اشیاء ظنها انها موجوده فی الخارج خیال یې دا و چې دا ګنې خارج کې موجود دي دا بیماری شوه منځ کې خارج کې بس شی نه و لکه سړی چې نشو کې نارشي ورته دوه وخت کاري وي مونږ خو نه ده کړې نشه خو خلک وایي داسې کله وایي چې د اسمان ښکته دی ځمکه بره ده دا تخیلات د دې صوفیا ولې کېږي دا د ډېرې لوږې د وجې کېږي دا کرامت مرامت نه دی دا خېټه خالی شي نو دا حرکات شروع شي دا کارونه یې کړي ډېر ښې خبرې کړي بیا آخر کې د لیکلي ده چې دا سړی قابل سړی و خو دا نه چې کومې غلطۍ کړي غلطۍ خیم تا ته زه نو لعل ذلك وقع منه في حال سکره شاید دا په بېهوشۍ کې کړی په جذب حالت و خو بار کې نرجو له الخیر مونږ امید ساتو چې الله به ورسره د خیر معامله کړي یعنی څه خاص ملګرتیا نه کوي او سیره اعلام النبلاء کې لیکلي دي چې دا سر سید احمد خان د کوم کتاب حواله ورکړه فصوص الحکم فصوص د فص جمع غمی ته وایي کتاب شته ما سره څه وخت به د هغې دیدار وکړی تاسو مختصر غوندې کتاب دی او د هغې غلطۍ که ګورئ نامه علوم القرآن کې د مفسرینو لاندې لیکلي ومن ارض توالیفه کتاب الفصوص د بدترین ردیترین کتاب چې کوم دی الفصوص دی فین کا لا کفر فیه که په فصوص الحکم که کفر نه فما فی الدنیا کفر نو بیا دنیا کې بل ځای چېرته کفر نشته دا را ورسره کتل پکار دی کتاب غلط دی ډېر خلق ماته داسې معلوم دی چې هغې وایي دا فصوص الحکم د ابن عربي نه دی انکار یې ته کړی سره او د هغې یو لنډ مثال تا ته وښیم قرآن ته به وویل ته کې تفصیلي چې کله موسی علیه السلام قوم نه لړ نو قوم یې څه چلو کو سخې یې جوړ کړه د هغې عبادت یې شروع وکړه موسی علیه السلام چې واپس راغی لومبی کار یې څه وکړو د رور نه ګیره او سر راښکل نو ده دا لیکلي دي چې اصل کې د بچړه کې دا بچړه چې و الله دې کې و او هغې چې کوم عبادت کو هغې صحیح کو په دې وجه باندې موسی علیه کې د خپل ورې وټکو چې دا خو دې صحیح عبادت کو دې باره کې ته څه وایې
دا وګوره نو القرآن کې ما لیکلي مناهج المفسرین کې پسته په کتاب څوک ګوري نه قسم وخورئ چې کتاب وړو اوږده به ځان سره ګورو به یو قسم دا شته پائے کې ما صاف لکھلی چې ابن عربی کا اپنا دامن بھی صاف نہیں نا عنوان دے خلق دیتا ہر سار سے وہی تاویلات بمونگا وکو لیکن دا کتاب وګڼل شي دې سره بس وای چې الہ چې کوم دی دا د پسخي کې دن نو ناغا معبود نو بلکې عابدم او معبودم نبیاوی نسأل الله العفو والنجات فوا غوصاه بالله بیا لیکي دلته کې ټول خبرې لیکلې دي د شیخ حزب بن عبدالسلام حوالے سره لیکلي چې ابن عربی شیخ سوء کذاب یقول بقدم العالم ولا يحرم فرجا ډېره خطرناکه جمله ده په دنیا کې هیڅ ښځه ناجایز نه ګڼله قل دوی زهابي وایي دا ډېر منصف سړی دی ان کان محی الدین رجا عن مقالاتی تلک قبل الموت فقط فاز کدو د دې مقالاتونه توبه استلی خو ټیک ده وما ذلک علی الله بعزیز شاید چې الله توفیق ورکړي د بیا لیکلي رستو چې دا ډېر داسې سړی او له شعر رائق وعلم واسع وذهن وقاد ولا ریب ان کثیرا من عباراته له تعویل الا کتاب الفصوص دا ہر عبارت تعویل کېلی شي لیکن د فصوص الحکم تعویل نشي کېدی نو سر سید ته وایي چې دا یو داسې سړي یو داسې کتاب دی خیل دی چې هغه سراپا کفر دی نو ستا د نظریې څه تایید دی هېڅ تایید نشته اقول قولی هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمین بانګ نن خو په ټایم ووایه مونځ به خیر دی یو 15 منټه کم وکړو زنانه دې ځي نه مونځ دې وکړي بیا دې ځي 15 منټه کم به نن مونځ وکړو او بیا به انشاءالله چې په حکم باندې بس مونځ کوو ښه